ژوند یې را لکړلو زندۍ څنګه ده ژوند یې را لکړلو زندۍ څنګه ده اوس مې حوصله زندګۍ څنګه ده چپ شه د هغې د ښکلا څه ووایم بس خو ورته ګوره سپوږمۍ څنګه ده چپ شه د هغې د ښکلا څه ووایم بس خو ورته ګوره سپوږمۍ څنګه ده زه خو ویم چې دا ګناه ثواب دې شي نن که راله راکې خولګۍ څنګه ده زه خو ویم چې دا ګناه ثواب دې شي نن که راله راکې خولګۍ څنګه ده څوک دي چې زما مینتوب نه مني بیا مې په دې زړه دا پولۍ څنګه ده څوک دي چې زما مینتوب نه مني بیا مې په دې زړه دا پولۍ څنګه ده راشه چې دا زړه درته ډالۍ کړمه نیسه راته یاره جولۍ څنګه ده راشه چې دا زړه درته ډالۍ کړمه نیسه راته یاره جولۍ څنګه ده مونږ د بیخي قاضي خبر نه کړو هسې چې دا ستا دا کرسۍ څنګه ده مونږ د بیخي قاضي خبر نه کړو هسې چې دا ستا دا کرسۍ بل غزل دی چې انسانیت لای بېشکه جنازې وویستې انسانیت لای بېشکه جنازې وویستې زمونږ حال ته یو هندو سړي توبې وویستې مننه مسلماني ده او کنه دا کافري شوه خدایا مسلماني ده او کنه دا کافري شوه خدایا نن یو ژوندي د یو ژوندي سړي ګردې وویستې مننه ارمانه چا داسې په نیمه لار کې پرېښی ته ارمانه چا داسې په نیمه لار کې پرېښی ته مانه په سخته کې هم ډېرو خلکو خپې وویستې مننه دلته مې ورک کړي او په هغه ځای کې مړ یم بیا دلته مې ورک کړي او په هغه ځای کې مړ یم بیا یا مسلمانه د مذهب نه د جامې وویستې دا موسیقي دا زندگی او دا ټګي او پرګي دا موسیقي دا زندگی او دا ټګي او پرګي د ژوند د ټکي نه مې ښې ډېرې معنی وویستې دغه خانان مانان به خدای ګوښا د ورځ نه ویني دغه خانان مانان به خدای ګوښا د ورځ نه ویني زمونږ کډې د کلي نه د شپې وویستې چا نه به ځان ساتم د چا مخنیوی به کوم چا نه به ځان ساتم د چا مخنیوی به کوم زما په سر پسې خو هر سړي پیسې وویستې مننه مورې ته نه وې توره شپه وه خاموشي وه او زه مورې ته نه وې توره شپه وه خاموشي وه او زه یقین دې وشه داسې چغې مې د خولې وویستې مننه پامیره یاره په شعر باندې دې ورسېدم پامیره یاره په شعر کې دې نقشې وویستې یو څو شعرونه ویمه چې یاد چې دې راشي نو په مخه زړګی چغې وهي لکه ماشوم نه چرته ورک شي څه شی چغې وهي د مینتوب د بعضې وخت نه دې الله وساته د مینتوب په بعضې وخت کې سړی چغې وهي د مینتوب د بعضې وخت نه دی الله وساته د مینتوب په بعضې وخت کې سړی چغې وهي زما د هر ارمان نه ساه خو دې په خپله ویسته چې د مرغۍ نه چېرته مړ شي بچی چغې وهي زړه خو مې غواړي چې رقیب له دا خوله ماته کړمه ستا په کوڅه کې چې راځم لکه سپی چغې وهي مننه لکه چې بیا یې څه د ګلو رمه ماته کړله د پښتونخوا په غره کې بیا یو شپونکی چغې وهي ډېره مننه